د الله بندگانو له الله نه ویریږئ او د قیامت د ورځې لپاره له ځان سره غوره توخه واخلئ. نیکبخته انسان هغه دی چې له دې دنیا نه د آخرت لپاره له ځان سره توخه واخلي او د خپل مولا الله تعالی نه ویریږي او د عاجزانو په لاره روان شي. ای هغو کسانو چې ایمان را وړی دی، تاسو له الله نه ویریږئ او هر نفس دې هغه شي ته وګوري چې ده د سبا ورځې یعنی قیامت لپاره مخکې لیږلی دی، او تاسو له الله نه ویریږئ، بے شک الله په هغو عملونو خو خبردار دی چې تاسو یې کوئ. د ورځو له تیریدلو او د کلونو له ختمیدلو نه ښه نصیحت واخلئ او په دې پوه شئ چې وختونه خزانې دي، نو هر سړی دې وګوري چې په خپله هغه خزانه کې سګ دي چې خلاصون یې ترې نشته.